خدا کې شیرونه دي ارشاد د مسافرۍ شیرونه ته ویمه ول خدا چې ستا یاري هم خراب کړی یمه اول خدا چې ستا یاري هم خراب کړی یمه او بل دا مسافرۍ هم خراب کړی اول خدا چې ستا یاري هم خراب کړی یمه او بل دا مسافرۍ هم خراب کړی یمه زما پرنګ کې ګورې ډیر لاس د نشو هم نشته نن سبا زه یوې جینۍ هم خراب کړی یم نن سبا زما پرنګ کې ګورې ډیر لاس د نشو هم نشته نن سبا زه یوې جینۍ هم خراب کړی یم او دغه یو دوه شعرونه نوي خو نه دي زاړه دي خو چې خار کې ګرځم د ګاډو سره خواته زه خپل رزق ټولوم لپټ پاته خار کې ګرځم د ګاډو سره خواته زه خپل رزق ټولوم لپټ پاته پتا سو شو اسمان دې په سر واغست په دې تور شپه به کم خوځي میراته مننه پتا سو شو اسمان دې په سر واغست په دې تور شپه به کم خوځي میراته دم دې داسې په کچا ځواني کې یوړم چې پاسمه برغ لاسونه کده مملاته مننه غم دې داسې په کچا ځواني کې یوړم چې پاسمه برغ لاسونه کده مملاته او یو درې شیر نور دی موږ نه چته غزل پوره نشو خو زه به هر حال چې دا چې درې رنگ خالونه ستا په مخ دي دا چې درې رنگ خالونه ستا په مخ دي دا رنگونه مې په درس جهان کې خوخ دي او سترغلی مې په مثال دي د قبرونو سترغلی مې په مثال دي د قبرونو زما واړه ارمانونه په کې خخ دي سترغلی مې په مثال دي د قبرونو زما واړه ارمانونه په کې خخ دي د سینې تاو مې مری ته نه راخیږي دا زما د زړه رګونه څومره یخ دي مننه د سینې تاو مې مری ته نه راخیږي دا زما د زړه رګونه څومره یخ دي چې پرون پستا د مخ کاسه پرته وه نن مې شونډې لګولي په بالښت دي مننه چې پرون پستا د مخ کاسه پرته وه نن مې شونډې لګولي په بالښت دي مننه د ټولو ملګرو.